بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو په ایکسل کې مونږ شروع کړو شیټونه کریټ کول. نننۍ ویډیو کې به مونږ یو سمپل شیټ کریټ کوو، سمپل سیلری شیټ. یو سیلری شیټ به کریټ کوو. مثال په تور باندې یو کمپنۍ د هغه کمپنۍ کې څه کسان کار کوي، دغه کسانو ټوټل شیټ به مونږ راوباسو، د هغې سیلری شیټ. راځو شروع کوو. مثال په تور باندې ما دلته جوړ کړی دی، یو شیټ مې جوړ کړی دی، مخکې آلرډي ما جوړ کړی مان چې بیا ټایم ډېر نه لي. دلته زما څه ورکر نیم دي، صحیح ده، چې څومره کسان کار کوي د هغو نیم دي. ورکر ټایپ دي، ټایپ مطلب چې یو کس دی هغه منیجر دی، بل اسسټنټ منیجر دی. دلته فرضي ما اے بي سی ډي اخیستي، دا دغه مطلب دی. یو کس ته مثال په تور باندې هغه منیجر دی، بل یې اسسټنټ منیجر دی، بل پکې مثال په تور باندې کلرک شو، کمپیوټر اپریټر شو، ټي سی ډېر کیدلی شي. ما چې فرضي دلته اے بي سی ډي اخیستي، صحیح ده. هاورز د هغې اور ټایم څومره، مثال په تور یو کس 20 घंटे کار کړی دی، بل 30 کړی دی، بل 25 کړی دی، بل 15 کړی. ډیز څومره ورځې کار یې کړی، هاورز او ډیز، صحیح ده. څومره घंटे او څومره ورځې کار یې کړی، 20 ورځې، 22 ورځې، 25 بل 20 ورځې کار کړی. اور چارج دی، مثال کوم ټایم چارج چې هغه به موږ دلته بیا راوباسو. بیسک سیلري به د هغو څومره، الاونسز به څومره، الاونسز هغه میډیکل الاونسز، هاوس رینټ الاونسز، ای ټي سی، دغه بیا الاونسز دې ته ورکوي. لون مثال یو کس ته د کمپنۍ نه بیرته قرض اخیستی دی، 3000 روپۍ دی، بل کس اخیستی 4-2500 دی، بل 5000 قرض اخیستی. ټوټل به د هغوی سیلري بیا څومره راوځي او نیټ سیلري به د هغو څومره راوځي. نو دا یو لیوټ دی د کمپنۍ کې، مثال په طور دا کسان کار کوي، د هغې سیلري شیټ به دا راوباسو مونږ. اوس د ټول نه مخکې زه دلته راځم هاوس چارجز ته، چې دا اسد دی او مثال په طور باندې، مثال په طور دا په ټوله غټه کیټګرۍ کې دی، ډیزګنیشن د هغې د منیجر شو. بیا پسې سیکنډ کیټګري غټه د دې ده، بیا د دې اپ ټو د دې شوه. بیا هاورز هغې 20 घंटे کار کړی، 20 ورځې، ډیز د هغې 20 ورځې شو. او ټایم چارجز چې کوم دی هغه به زه راوباسم دلته. نو زه به دلته په اپ فارموله اپلای کوم، اپ فارمولې څخه به د هغې او ټایم چارج زه راوباسم، صحیح شوه، چې څومره چارج دی له ولګو. اوس مثال په طور زه وایم چې ایکول اپ، زه به دا کس سلیکټ کوم چې دا کوم ټایپ والا کس دی. کو چېرته دا برابري د اے مطلب دلته منیجر کېدلی شي، بل غټې عهدې والا چې څوک یې هغه هم کېدلی شي، صحیح ده. خو دلته ما فرضي ورکړلی اے، هغه خانه مې سلیکټ کړله. کو چېرته دا د دې برابري اے منیجر شو مثال په طور، که نه، کو چېرته دا د دې برابري، نو څه چل وکړه، زه به کامه ورکړم دلته په تو کنډیشن ورکړم چې د دې هاورسه ته ضرب کا دې له 200 روپۍ، صحیح شوه. مثال یو کس دی منیجر د ټول نه غټ ډیزګنیشن باندې هغه دی، نو هغه له د دې څومره घंटे کار یې کړی د هغه څه له ضرب کا او ټایم چارج چې کوم موږ یادو د هغه دی، صحیح ده، هغه څه له ضرب کا 200 روپۍ، صحیح شوه. بیا به کامه ورکړم، بیا به ورته زه ورکړم چې ای په بل کنډیشن به زه دا ورکړم چې کو چېرته دغه دا کس برابري، دا ځل به ورته زه ورکړم بي، صحیح ده. کو چېرته منیجر نه اسسټنټ منیجري، نو بیا څه چل وکړه چې د دې له د دې ټایم سره ضرب کا 150 روپۍ. منیجر نه دی، لیټ سپوز اسسټنټ منیجر دی، نو د 200 نه بلکې 150 ولا د هغې څه ضرب کا. اوس کو چېرته دغه هم نه، بل اپ کنډیشن به زه شروع کړم چې دا ټایپ کس راواخله، دا کو چېرته برابري د سی مطلب د دې نه کمه کیټګرۍ کې، که نه، نو دې له کو دا چېرته د سی برابري، نو څه چل وکړه، کامه ورکړه او د دې او ټایم څه والا ضرب کا اوس 100 روپۍ، دغه نه نور کم کا، صحیح شو. اوس بل اپ کنډیشن ورکوم، کو چېرته دغه هم نه برابر، زموږ څلور کلاس کسي، نو ورکړه چې اف ورکر ټایپ به زه راوالم، کامه به ورکړم دلته، بټ سوري ایکول ټو، کو چېرته دا برابري د ډي کوم چې موږ اخرنی کس ورکړلی، کو چېرته د دې برابري، نو کامه ورکړه او د دې او ټایم څه والا ضرب کا
د دغه نه هم کمې روپۍ 50 روپۍ مثال په طور باندې 60 80 50 روپۍ له ضرب کا صحیح شو کامور کې چې بس پالس کنډیشن موږ سره نشته دا ختم شو او چې څونه بریکټ ما شروع کړي هغه زبان کوم نو 1 2 3 4 1 2 3 4 څلور بریکټ ما شروع کړي صحیح ده زبا انټر وما 4000 او ټایم چارج څه کوم دی هغه د کسله ضرب کو د دې اور سره او دای تراويستو زبا دا کنټرول ډي بکم پیل ډاون شو زما سره ار یو کس د خپل کټګوري مطابق هغه او ټایم چارج ضرب کو هغه مګل تراويستو صحیح ده دا کس منیجر دی د 200 روپۍ د دې اور سره ضرب کړي دا کس اسسټنټ منیجر دی د 150 ابل پس لوور کټګوري والا د مثال په تور کلارک د 100 روپۍ ابل پس به کم بل دینم لوور کټګوریز کې نو هغه 50 روپۍ یا 60 روپۍ ضرب کړي صحیح ده کوم ټایم چارجز خو پیژنې بیا بیسیک سیلری اوس بس بیسیک سیلری څنګه راوباسم دا هم په اپ کنډیشن په ذریعہ سره موږ راوباسو صحیح ده کنه اوس ایکوال اپ زبردست څه چل کوم دا کس په سلیکټ کوم دا ورکر ټایپ کس چې کوم دی کو چرته دا برابرۍ د ا دلته هم زه دغه کنډیشن وکم صحیح ده کو چرته دا برابرۍ د ا نو زه به څه چل کوم کامورګه کنډیشن ته سپیسیفای کا د دې د بیسیک سیلری چې کوم دا منګه د هاو چارجز منګه د هاورز نه راويستو صحیح ده او بیسیک سیلری به منګه د ورځو نه راوباسو د چې څومره ورځې منګه ورکلی نو دلته کامور لزبه دا ورځې سلیکټ کما چې دیله د دې ورځې سره ضرب کا اوس مثال په تور غټ کې هاي کټګوري والا یو کس دی نو هغه لزوم چې د دې ورځو سره ضرب کا د ورځې 1000 روپۍ صحیح ده کنه دیله 1000 روپۍ ضرب کا کامور کا اوس بل کس دې من خو شوي کنه ای فارمولا ورکړه کو چرته دا کس صحیح ده ورکر ټایپ مې ورکړی مثال په تور منیجر دی کو دا ا برابرۍ مثال دا کس ته کو دا منیجری نو دیله د ورځو حساب سره د ورځې په حساب سره ول 0 روپۍ ورکړه صحیح ده کنه د ټول څونه ورځې کاری کړی دی ډیز نو دیله اوسه 0 روپۍ ول ضرب کا صحیح شو دغه شو کامه مې ورکړه اوس به بل کنډیشن زه ورکم اف کو چرته دغه نه دا ورکر ټایپ به سلیکټ کما او به با کو چرته وم چې دا برابرۍ د بی کو چرته دا منیجر نه دا غنه لګ لوور کټګوري کاسي نو هغه څه چلو کا دا ډیز ول سلیکټ کا چې د ورځې په حساب د ضرب کا 800 روپۍ منیجر نه لګه کم روپۍ د حساب کا صحیح شو 800 روپۍ منیجر او ټی سی دا ځل تاسو برزي استعمالو مطلب هاي او لوور کټګوریز د بارا صحیح دا برزي مثالا زه استعمالوم دلته اوس مثال به تور معنی کو چرته دغه نه برابر اپ دا کس به دا ورکر ټایپ به سلیکټ کما او زه به توم چې چرته دا برابرۍ د سی صحیح شو د سیکنډ نم لوور کټګوري والا کس دی نو دلته څه چلو که کامور کو په کنډیشن کې ته زوم چې دیله د دې ورځو سره ضرب کا وسو دا غینم کامي 600 روپۍ مثال په تور باندې کوم ورکم اوس کو دغه نه بل کنډیشن نو ته سپیسیفای کوم چې کو چرته دا کس برابرۍ د ډي مطلب بالکل لوور کټګوریز والا کس په دې کمپنۍ کې نو اغلا سلیکټ کا کنډیشن ورکم چې اغلا د دې د ورځو حساب سره ضرب کا let's suppose 400 روپۍ صحیح شو کامه مې ورکړه بس کنډیشنز ختم شو اوس به زه بریکټ ختم کوم چې څونه مې شروع کړي 1 2 3 4 څلور ما شروع کړي څلور بریکټ باندې کړي انټر مې ووه نو دلته ما راویستو بیسیک سیلري د دې څو جوړه شوه 20000 روپۍ اوس به زه را کنټرول ډي ووامه لاندې راشو د هر یو کس د هغې د اور چارج چې کوم او ټایم چارجز دی د هغې بیسیک سیلري د دونه ورځو راووتله د دونه ورځو بیسیک سیلري د دې کسانو راووته صحیح د 20000 7 را 15 او 8000 اوس په هغې پسې بیا دی الاونس یې هغه میډیکل الاونس هاوس رینټ الاونس د هغې هر یو کس له بیا ورکوي خپل که نه اوس مثال په طور دلته الاونس دی 20% که نه الاونس دی هر یو ته دی 20% نو زه به څه چلو کومه چې
چې د دې سیلرۍ څخه به 20% زه الاونس ضرب کړم. مثال داسې به شي سیلري ما سلیکټ کړه، دلته به اوس د دې څه ضرب کړم زه 20% الاونس دی ته 20% دا پرسنټیج ساین به زه ورکړم. صحیح ده. دا به اوس ضرب کړم جسټ دا ما ضرب کړو د دې نه الاونس دی ته 4000 شو. دا به زه F2 شو 20% بس کینسل شو انټر شو. صحیح شو. دا به زه پیل ډاون کم کنټرول ډي د هر یو الاونس دومره راووتو. صحیح ده 35 3000 1600 4000. اوس هر یو کس بیرته لون اخیستی کمپنۍ نه. مثال په طور اسد اخیستی 3000 روپۍ لون، علي اخیستی 4000 لون، خان اخیستی 2500 او جان اخیستی 5000 لون. نو د دې ټوټل سیلري به څومره راوځي؟ صحیح شو. ټوټل سیلري به د دې څومره راوځي؟ اوس په ټوټل څه چل کوم؟ ټوټل سیلري دې راوځي کوم نو زه به داسې چل وکړم چې اور چارج به راوالم ایکول دا مې راواخیستو پلس د دې بیسک سیلري به راوالم سوري دا مې راواخیستو پلس بیسک سیلري به راوالم د دوی او پلس د دې سره به د دې الاونس راوالم. د دې کس او ټایم چارج چې کوم دی هغه مې راواخیستو، بیسک سیلري مې ول راواخیسته او د دې ته چې څومره الاونس دی هغه مې ول راواخیستو. صحیح ده. دا ټول مې جمع کړل او انټر مې وویل. د دې ټوټل سیلري د دې کس شوله 28000. ذرا کنټرول ډاون کنټرول ډي کوم سوري پیل ډاون بشي نو هر یو ټوټل سیلري به راوځي 28000 د دې سیلري شوله الاونسز او بیسک سیلري او ټایم چارج چې کوم هغې دې ته لګېدلی هغه د دې کس 28000 شوله، د 25 شو، د دې 20 شو، د دې 10000 روپۍ شول. اوس بیرته دیو خو بل کار کړی چې دیو لون اخیستی و د کمپنۍ ټوټل سیلري خو دا راووته خو دوی واپس لون اخیستی و. چې لون اخیستی و نو خامخا دوی نه به دا کټ کېږي نو زه به دلته نیټ سیلري د دې راوباسم چې د دې ټوټل پیسې به اوس څومره جوړېږي د دې یو کس. نو نیټ سیلري څه به زه داسې چل وکړم چې ټوټل سیلري ایکول ټوټل سیلري به زه د دې راوالم ټوټل سیلري مې راواخیسته او ماینس دې چې څومره لون اخیستی هغه به زه ماینس کړم. ټوټل سیلري دا شو چې څومره لون اخیستی هغه به زه ماینس کړم. نو د دې کس سیلري زما څه 25000 پاتې شو. 28000 وایه 3000 لون اخیستو 25000 پاتې شو. د دې نور به هم زه معلوم کړم نو کنټرول ډي پیل ډاون به کړم. د دې 25000 و 4000 لون اخیستی نو 21000 پاتې شو. د دې 20 و 2500 لون اخیستی نو 1800 پاتې شو. 18000 سوري 20000 وی 2500 لون اخیستی. دا غرانګې د دې چې څونه لون اخیستی هغه ته کټ شو. نیټ سیلري د دې راووتله ده